ملي دفاع وزارت وایي چې تیر کال د هیواد له سرحدونو د ساتنې او د امنیتي پیښو د مخنیوي په موخه اړینو ځایونو کې پوځي تاسیسات جوړ کړي. لوی درستیز وایي اوس مهال هوایي ځواک پیاوړی سوی او زیاتوي چې ټپي د پاکستان کورنۍ مسله ده. سلامونه، وخت مو پخیر. دا د نن خبره د نن شپې په نن خبره کې پر همدې او یو شمېر نورو ورته موضوعاتو به راسره ډېر قدرمن میلمه ښاغلی سید بلال احمد فاطمي صاحب میلمه وي. ښاغلی فاطمي، ښه راغلاست د نن شپې د نن خبرې ته. د اسلامي امارت په راتګ سره د سرحدونو څخه څار څنګه ارزوئ او د اوسني حکومت تازه دغه څرګندونې چې وایي له سرحدونو د ساتنې او د امنیتي پیښو د مخنیوي په موخه یې اړینو ځایونو کې پوځي تاسیسات جوړ کړي. ستاسو نظر څه دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمن لطیفي صاحب تاسو ته، ستاسو قدرمن لیدونکو اوریدونکو ته سلامونه احترامات وړاندې کوم. وعلیکم السلام. څرنګه د اسلامي امارت د راتګ نه 3 کاله تېرېږي او په تېرو 3 کلونو کې د افغانستان نړیواله سطح باندې او په منطقوي سطح باندې مشکلات کم شوي نه دي بلکې زیات دي. موږ تاسو د پاکستان سره 2280 کیلومتره یو لوی سرحد لرو چې دا سرحد نه دی بلکې کرښه ده، د ډیورنډ کرښه ده، کړغېړنه کرښه ده چې د افغانستان ملت یې هرګز نه مني. خو په دې باندې د پاکستان اردو او نظامیانو کم از کم د هغوی په ویلو سره 90% خاردار سیم تیر کړی دی. د ده باوجود هم د دوی دا ګیله او دغه دا دی چې د افغانستان نه ټي ټي پي او نورې ډلې پاکستان ته اوړي. نو په دې ساحه کې موږ تاسو ګورو چې په تیرو 3 کلونو کې زموږ تاسو د سپین بولدک، همدارنګه د خوست په ساحه کې، د شګۍ په ساحه کې، د تورخم په ساحه کې موږ تاسو دوی سره کاملا شخړې درلودلې، جنګونه شوي دي. حتی تیره 2 اونۍ مخکې تاسو ته په یاد دي چې په تورخم کې جګړه وشوله او په هغه کې د 3 تنه افغانان شهیدان شول او همدارنګه په هغه اړه پاکستاني هم ووژل شوي وو. دا ستونزه زموږ په منځ کې ده او د ده بابت کې هغه ستونزه چې جوړه شوې وه همدا علت و چې اسلامي امارت کوم سرحدي دغې باندې چک پوینټ جوړاوه او د پاکستان اردو د دې چک پوینټ مخالفتونه کول. په عین حال کې یو بل نقطه چې ډیره مهمه ده هغه دا ده چې په تیرو دغه 4 کالو کې چې موږ په افغانستان کې اوضاع خرابه وه، پاکستانی ځواکونو د افغانستان په دغې باندې خاوره کې پر لږ تیری هم کړی دی. ډېر چک پوینټونه د پاکستان چې دي هغه د ډیورنډ د کرښې نه رادې اړول شوي دي په هغه ستراتیژیکو بعضو د غرنیزو نقطې چې د افغانستان سهمیه وه هلته دوی خپل پوینټونه جوړ کړي دي. کله چې اسلامي امارت د هغې مخالفت ښکاره کوي دلته د دې ترمنځ شخړه راځي. نو د دې بابت نه دا ویلی شو چې زمونږ ستونزې موجودې دي. د دې لپاره اسلامي امارت کوشش دا کوي چې خپل چک پوینټونه قوي کړي، هلته کسان کېنوي او دغه مسله چې دا د کنټرول لاندې راولي تر څو د نړیوالو او د پاکستانیانو دغه بهانه او پلمه چې ده چې د افغانستان نه موږ ته کسان راوړي دا له منځه یوسي. په همدې رنګ موږ تاسو د ایران سره 920 کیلومتره سرحد لرو، اما هلته موږ تاسو دا شخړه نه لرو. بعض مشکلات چې را پیدا شوي دي هغه د سوء تفاهماتو نه را پیدا شوي. اوس ایران ویلي دي چې موږ هلته دیوار تیرو چې په اول قدم کې 330 کیلومتره به وي دا دیوار. نو اسلامي امارت ویلي چې هر نوع همکاري در سره کوو، په دې کې موږ مشکل نه لرو او تاسو څومره ته ځان محفوظول احساسوئ موږ به محفوظه شو تر څو دغه د دواړو طرفونو یو بل ته چې د کم خطر مشکل موجود دی. ځکه چې دا تنها دا نه ده چې د ایران احساس د خطر زموږ نه کوي بلکې موږ تاسو ته هم دا مشکلات شته دی چې جیش العدل په ایران کې دی او هغه که کوم عملیات د افغانستان نه کوي یا دا کوي دا نړیوال موږ ته پلمې جوړوي. که چېرته دغه دیوار تېرېږي دا زموږ په ګټه هم دی او همدې لپاره اسلامي امارت چون هلته موږ سرحدي شخړه نه لرو هلته یې اوکې ورکړې ده، مګر د پاکستان سره زموږ سرحدي شخړه موجوده ده. د شمالي سرحداتو په هکله کې زموږ تاسو یو خوشبختي دا ده چې موږ تاسو هلته د آموز سیند زموږ ترمنځ پروت دی او دا زموږ سرحدي کرښه ده. په دې کې زموږ مشکل دا دی چې په تیرو 500 کلونو کې چون نظامونه جوړ نه وو، جنګ حالت یو، د آمو سیند ډېر زیات د افغانستان خاوره خوړلې ده. په حدود د 15 کیلومتره د افغانستان خاوره د آمو د اوبو په نسبت تلې ده اوبو ته تلې ده او څنګه چې تاسو بین المللي قوانینو کې معلوم دي چې د دوو مملکتونو ترمنځ که چېرته سرحد د اوبو وسي د اوبو وسط چې دی ستاسو د سرحد ګڼل کېږي. په دې لحاظ سره
د افغانستان خپل خاوره بایللې ده، نو چېرته اسلامي امارت دغه اوس کوم د خوشتیپې کانال تیری دغه اوبه منظمې شي او هغه ځمکې چې د لاسه تللې دي هغه بیرته جوړې کړي، نو افغانستان به بیرته خپل د لاسه تللې هغه خاورې ترلاسه کړي. نو زمونږ یعنی کار په سرحداتو باندې نهایت زیات دی. دا د اسلامي امارت په مخ کې یو لوی دغه دی، دوی لګیا دي په دې باندې کار کوي. دا چې که موږ وایو چې دوی کاملا په دې کنټرول پیدا کړی او لاسرسی پې لري، دا مشکله په دې ده چې دومره بودیجه چې دې شي ته په کار ده هغه اسلامي امارت سره وجود نه لري. بل دا دی چې هوایي حریم د افغانستان چې دی دا ویل کېږي اسلامي امارت وایي کار پې کوو، مګر کار لا تر اوسه پې هغه شانتې لازم دی نه دی شوی. موږ به هغه ورځ باندې ومنو چې کاملا کار شوی دی او اسلامي امارت کنټرول ترلاسه کړی چې نور بهرني ډرون د افغانستان په فضا باندې ونه ګرځېږي. اوس هم د افغانستان په فضا باندې بهرني ډرون ګرځېږي او دا په خپله دا ثابتوي چې زموږ فضایي حریم او حدود زموږ په کنټرول کې کاملا نه دي. ډېره مننه کوم فاطمي صاحب. بېلابېلو مسایلو ته تاسو خپلو خبرو کې اشاره وکړه، د اصلاح په موخه اوسني دولت ته مو بېلابېلې څرګندونې وړاندې کړې. په ټوله کې د ځمکني او هوایي ځواک د لا پیاوړتیا لپاره څه کول پکار دي؟ باید څه ترسره سي؟ اوسنی حکومت باید څه وکړي؟ څنګه چې موږ تاسو ته ښکاري په ځمکنیو قواو کې یعنی په بري قواو کې نظامي قواو کې کافي دی کار کړی دی. هغه تعداد چې غربیانو په 20 کالو کې ونه شو کولی برابر کړي، اسلامي امارت په تیرو 3 کلونو کې وشو کولی چې داسې یو قوي اردو جوړه کړي چې د هغې نه خلک مطمئنه دي. مګر زموږ ستونزه دلته ده چې موږ د هوایي نقطې نظر نه کوم قوا نه لرو او په د دواړو د ساحه کې موږ تاسو کولی شو چې نړیواله سطحه باندې هغه ګاونډیان چې موږ سره دې سکې په حساب همکارۍ ته حاضر دي، موږ تاسو باید ځینې تړونونه ولرو چې وشو کولی د افغانستان د دفاعي حالت قوي کړو. فرضاً په تیرو 3 کلونو کې موږ تاسو ونه شو کولی چې د حتی د یو رادار سیستم خپل فعال کړو چې وشو کولی د بهرني کوم عوامل چې د بیرون په زموږ فضایي حدود په حساب تحریموي هغه وشو کولی ویسارو تعقیب کړو او دا دومره لوی قیمتي شیان نه دي. اسلامي امارت لګیا دی په ډیرو وسایلو کې، په ډیرو شیانو کې په میلیونونو ډالر لګوي او دا نه ده چې میلیارډ ډالر مصرف لري. دا یو رادار یا دفاعي سیستم د خاورې لپاره چې په څلورو طرف د سرحداتو کې نصب کړلی شي. زه فکر کوم چې دا به دومره لویه پانګونې ته ضرورت نه لري او هغه ګاونډیان لکه روسیه چې او چینایان چې دي چې دغه توانایي او دغه تکنالوژي لري، د ده په برابرولو کې فکر کوم ستونزه به نه وي. اسلامي امارت که په دې حصه کې جدي اقدام وکړي او زر تر زره دغه دفاعي حالت ته، ځکه چې خلکو ته دغه یو شک پیدا شوی دی چې اسلامي امارت په خپله دغه دفاعي حالت نه غواړي ترلاسه کړي تر څو چې کوم یو داسې ویل کېږي، زه فکر نه کوم چې دا به درسته یا به غلطه وي، داسې ویل کېږي چې دوحې کې چې کوم قرارداد کې شوی هغه همدا چې دوی به غربي یا پاکستاني لغې ته فضایي حدودو اجازه ورکړي، همدې لپاره دوی د دفاعي حالت خپل نه قوي کوي. زه فکر کوم که چېرته دا خبره صحیح نه وي او غلطه وي او اسلامي امارت وایي چې نه دا صحیح نظر نه دی، نو ژر تر ژره اقدام دې وکړي دغې په حساب تهمتونو د له منځه وړلو لپاره هم دغه نږدې ګاونډیانو نه چې د دنیا دوه لوی قدرتونه دي او پخوا هم افغانستان خپل نظامي تجهیزات د همدغې روسیې نه ترلاسه کول او زموږ اوس هم ډېر زیات ټانکونه او وسایل چې دي پخواني روسي دي، نو د موږ سره دوی به همکاري وکړي چې موږ تاسو وشو کولی چې خپل د دفاعي سیستم قوي کړو او د ده لپاره دغه د خلکو تهمت بهانه چې دا کوم سازش دی چې دا فضا پرېښودل شوي د امریکا او پاکستان ته دا به د منځه لاړ. د نړیوالو پوځي مرستو پرته د اسلامي امارت د ځواکونو یا د افغانستان د اوسنیو امنیتي ځواکونو مسلکیتوب شونی دی؟ کاملا شونی دی. افغانستان یعنی اسلامي امارت په لږ وخت کې کومه اردو چې جوړه کړې ده ډېره ښه اردو ده او مسلکي لګیا دي په هغه تجهیزاتو او په دغې باندې ملبس کړي دي او ټریننګ او تربیه هم چې دا ښه په سټنډرډ د دغې سره ده. د افغانستان د نظامي تاریخچې ته که وګورو زموږ تاسو په 3 مقطعو کې د 3 ځینه موږ تاسو د نظامي ټریننګونه په ټول د 100 کالو کې درلودل چې هغه کې مصر دی، ترکیه ده او روسیه ده.
او بیا په دې تیرو 20 کلونو کې غربي نړۍ پکې را داخله شوله چې زموږ هغه نظام سیستم یې ټول بدل کړ، یعنې د ایسټرنایز نه ویسټرنایز کړ، د شرقي دغې نه ویست غربي حالت ته یې ویوړه. اوس چون غربیان د دې نه وتي دي، موږ تاسو سره کوم وسایل هم چې راته پرېښي دي د هغې تجهیزات هم راته لاس کې نه راکوي، یعنې هغه یې ماتو دغه کړي نیمه مصرف دي. نو د ده لپاره موږ تاسو بیرته مجبور یو چې پخواني سیستم ته لاړ شو. که چېرته موږ غواړو چې خپل اردو په هغه پخواني سیستم سره جوړه کړو، دلته باید موږ تصمیم دا ونیسو چې آیا دا زموږ اردو به ځکه زموږ تاسو اردو د ټریننګ د لحاظ نه په اوایلو کې د ترکیې او مصري دغه سیستم سره وه، بیا دا روسي ته واوښتله. اوس دې کې موږ تاسو که دغه تصمیم چې موږ کوم سیستم لرو، ځکه چې فعلا دا کوم ټریننګ چې اسلامي امارت ورکوي یا کوم اردو چې تربیه کوي، زه په دغې پوه نه یم چې دوی په کوم نصاب باندې کوي. دا د ظاهر خان د دور نصاب دی، آیا دا د خلقیانو د دور نصاب دی، دا د امریکایانو د دور نصاب دی، یا د کوم بل نوی نصاب جوړ کړی دی؟ که جوړ کړی دی په کوم بنیاد ورته جوړ کړی؟ کله دغه مسایل چې سړي ته معلوم شي، بیا سړی کولی شي په واضح توګه ووایي چې موږ کوم خواته روان یو. یا دا دی چې فرضاً بالکل دا ویل کېږي چې نه مصري ته ځو، نه ترکي ته ځو، نه روسي ته او نه غربي ته، خپل سیستم او خپل دغه کوو او دومره کسان لرو چې موږ خپل اردو تربیه کوو او دا خو به ډېره ښه خبره چې موږ خودکفا اوسو او په خپله خپل په دغې باندې. مګر بیا هم د وسایلو د نقطې نظر نه تاسو ته معلومه ده چې موږ بیا متکي کېږو په هغه نړۍ چې کومې وسایل موږ ته راکوي. کله چې تاسو تجهیزات د کوم ځای نه اخلئ، تاسو به ټریننګ او تربیه د هغې نظامي وسایلو د هماغې مملکت نه اخلئ، ځکه بدون د هغې د ټریننګ نه تاسو بیا نشئ کولی هغه وسایل مصرف کړئ. کوم وسایل چې د داود خان او د ظاهر خان په وخت کې اخیستل شوي، هغه اوس په زړو وسایلو کې حسابېږي. نړۍ ډېره مخکې تللې، روسانو خپل ټکنالوژي ډېره اډوانس کړې ده. نو موږ تاسو که د روسانو نه نوې ټکنالوژي راوړو یا د چینایانو نه راوړو، کېدای شي پس د دې موږ تاسو ډېره خریداري د چینایانو نه وشي، په لحاظه چینایان به راځي، بیا به تاسو ته ټریننګ درکوي او سیستم کې به تاسو سره همکاري کوي. نو دا تکیه کوي په هغې شي باندې چې که ستاسو تقاضا د کوم ملک نه ده او کوم وسایل اخلي، د هماغې وسایلو ضرورت دی. فاطمي صاحب مخکې دغه هوایي حریم ته هم اشاره وسوله او نن چې کومه غونډه جوړه سوې وه، البته ملت ته د حساب ورکونې په پروګرام کې لوی دستیز هم اشاره وکړله. تاسو داسې ویلی سئ چې په ټوله کې هوایي حریم د افغانستان د چا د خوا نقص دی او د کومو هیوادونو ډرون الوتکې ګرځي راګرځي؟ دا ښکاره خبر ده چې نقص د امریکا د خوا نه دی او ډرون چې الوزي د پاکستان د جاکب آباد نه را الوزي، د شمسي میدان هوایي نه الوزي. په لحاظ زموږ تاسو متهمین چې دي همدغه دوه مملکت دي. پاکستان هم د بینالمللي قوانینو تخلف کوي، زموږ په مقابل کې دی کله په موږ تهمت وایي چې ستا د خاورې نه، دوی د خاورې نه تېرو 40 کالو کې زموږ په خاوره باندې تجاوز شوی دی او تجاوز کېږي او د پاکستان آیسای پکې داخله ده. دوی د امریکې نه پیسې اخلي. ډرون امریکایي دي خو ځمکه او میدان هوایي د پاکستان دی او زموږ په خلاف خاورې په خلاف استعمالیږي. او تاسو معلومه ده دا ډرون په قندهار، په زابل، هلمند او په همدارنګې په خوست او پکتیا او ننګرهار او همداسې په شمال شرقي دغه کې په تخار او په بدخشان باندې دوی ګرځي، ګزمه کوي او د هغې ځینه په حساب تصویرونه اخلي او حالات څاري. چې دا د یو خاورې د تمامیت لپاره قابل قبول نه دی. دا 3 کال اسلامي امارت دا څنګه زغملی دی، زه په دې نه پوهېږم. که چېرته سازش نه وي او خبره شاته جوړه نه وي، د ده له مخنیوی دومره غټه خبره نه ده. یعنې د دې ته حتی په هغه عادي زیکویک باندې هم جواب ورکول کېدلی شي که چېرته یا د اقل افغانستان خو زیکویک خو به لري چې د هغې نه استفاده وکړي او په دې هلیکوپټر دغه ډرون باندې وار وکړي او دغه ډرون باندې تاسو وار وکړئ، دا ډرون نه راځي. تاسو معلومه ده د ایران باندې د امریکایانو یو 3 ډرونه راغلل، د هغې نه هغې 2-3 ډرونه چې راکوز کړل، بس د هغې نه امریکایانو په ایران باندې ډرون ونه لېږه. موږ هم که د امریکایانو یا د پاکستانیانو دغه ډرون ووهو او راوی پرځو، بیا دوی دا جرأت نه کوي ځکه دا ډرونونه دوی لپاره قیمته دي او که چېرته دوی دا خسارې سره مخ شي، دوی بیا ستا په خاوره باندې تجاوز نه کوي. بلې ډرون د امریکا او مځکه او استفاده چې ترې کېږي د پنجاب یا پاکستان لخوا ورته ځای ورکړی ستاسو په خبره. اصلا په افغانستان کې د ډرون څار په څه معنا څه غواړي؟ اصلا ولې د افغانستان فضا څاري؟
دی دا نړۍ ته ښیي، تا ته ښیي چې زه زبرځواک یم، ته اوس دغه صلاحیت نه لري، ته دفاعي حالت نه لري، ته نشي کولی ځان نه دفاع وکړي او خپل هغه قدرت او دغه او نړۍ ته هم دا ښیي چې که زه د افغانستان نه وتی یم، زه ناکام شوی نه یم، زه اوس هم که ځمکه مې پرېښې ده، فضا زما په لاس کې ده، که زه ونه غواړم د دې کوم شی پرواز هم نشي کولی، کوم تللی هم نشي. اوس ګورئ دغه څو ورځو کې چې د ایران او د غربي نړۍ ترمنځ شخړې دي او په فلسطین کې حالات خراب دي، د نړۍ زیاتره جهازونه د افغانستان د فضا نه ځي. هغه علت څه دی؟ دوی چې دا محفوظه فضا ده. محفوظه فضا په دې باندې ده چې موږ په دغې نه دفاعي حالت د نقطې نظر نه چون چا سره د دښمني کې زموږ نشته دی او موږ هم هغه وسایل نه لرو چې ته خطر وګرځېږو. زموږ فضا آرامه ده، نارمل ده لپاره د امنیتي لحاظه، مګر همدغه فضا بیرته زموږ لپاره د نورو د خوا نه په دې نارامه په دې ده چې زموږ فضا زموږ په کنټرول کې نه ده او د پردي جهازونه راځي موږ ته په حساب امنیت زموږ ګواښوي. دغه ګواښ موږ ته موجود دی، اما زموږ د خوا نه د نړۍ کوم پروازونه چې زموږ د فضا نه کېږي هغې ته کوم ګواښ وجود نه لري. دا پر امنه فضا ده او د دوی نه هغوی تېرېږي او د هر جهاز نه موږ تاسو چې کوم د افغانستان فضا نه تېرېږي $200 د فی جهاز د پرواز په اساس افغانستان ته د دې مالی عواید راځي او ویل کېږي چې د میاشتې کم از کم $6 لکه نه تر $7 د ده لارې نه افغانستان د ده نه بهره وچته. بله، ټي ټي پي چې د پاکستان کورنۍ مسله ده، ولې پاکستان تور پورې کوي؟ په داسې حال کې چې تاسو مخکې اشاره وکړله چې د ډرون راتګ ته هم پاکستان زمینه برابره کړې. اصلا په ټوله کې خپله اسلامي امارات یا د افغانستان اوسنی حکومت ته چې د افغانستان ټوله جغرافیه د دوی په لاس کې ده، د اوسني حکومت دفاعي، امنیتي او د استخباراتو لوی ریاست ته څه کول پکار دي چې د ګاونډ سیمې او نړۍ پر وړاندې داسې یو پالیسي غوره کړي، داسې یو سیاست غوره کړي چې نور دا نه هم تورونه وي نه هم د ډرون څار وي؟ څه کول پکار دي په ټوله کې حکومت ته په لنډو کې؟ ګورئ، د پلمو او د بهانو مخه هېڅکله نشي نیولی. تاسو دغه ټول خپل سرحد باندې په میلیون انسان واخلئ ودروئ، امریکا او پاکستان چې کله په تاسو تهمت وایي هغه تهمت به په تاسو وایي، هغې نه ځان نشي پاکولی تر څو چې د دوی پالیسیګانې اډاپټ شوي نه وي، د هغوی سره همنوایي شوي نه وي، دوی به تاسو نه پرېږدي. راځم دې ته چې د پاکستان پلمې خو بالکل ظاهرې دي. دوی وایي چې د افغانستان نه ټي ټي پي راځي. اول پوښتنه دا ده چې دا سیمې خاردار چې تېر کړی دی د ده ګټه څه شوله چې تا ته کسان تېرېږي؟ دویمه خبره دا ده چې د سیمې د خاردار نه تېر شول خو هغه اړخ خو ستا هلته چک پوینټونه دي، جهاز دی موجود دی، د ستا د چک پوینټ نه د څنګه اخوا ته تېرېږي؟ ته ولې مخه نه نیسې؟ بله خبره دا ده چې دا ستا د چک پوینټ نه تېر شول، دا 100 کیلومتره دننه پاکستان کې ځي عملیات کوي، د 100 کیلومترو کې په لسګونو نور چک پوینټونه راځي، د هغه نه دا څنګه تېرېږي؟ میاوالي د پېښور او د پښتونخوا حصه نه ده، دا د پنجاب حصه ده. ټي ټي پي په میاوالي کې هم عملیات کوي، حتی د سند په سواحلو کې هم عملیات کوي. هلته دوی څنګه ځي؟ نو ښکاره خبره ده چې دا دروغ دی، وایي پلمه کوي. که دوی بیا وایي چې دا د افغانستان نه راځي نو دننه خاوره کې چې تی مخه نشي نیولی. ده مطلب دا دی چې د پاکستان اردو هم ناکامه ده، امنیت هم ناکام دی. که دوی وایي چې نه زموږ امنیت دا ناکام نه دی، بیا ستا پلمې او دا دروغ دي. اسلامي امارت د پلمو مخه نشي نیولی، مګر یو کار کولی شي چې یو خو دا دوی په منځ کې د منځګړیتوب خبرې دې نه کوي چې کوم یو ذبیح الله مجاهده بله ورځ وکړه، دا ډېره یو سیاسي لویه اشتباه ده چې دا کار دې نه کوي. بل کار دې دا وکړي چې د دوی کسان او د دوی کوم فلمونه چې دوی سره موجود دي او د داعش په ډلو کې د دوی کسان یې نیولي، دا باید چینایانو روسانو سره شریک کی، شورای امنیت ته ولي نړۍ سره شریک کی، تر څو د دې دغه دروغ نړۍ ته ثابت کی چې دغه دروغ دی، پلمه ده، افغانستان ته بهانه ده، افغانستان په دې شیانو کې مداخله او لاسوهنه نه لري. بله، ډېره زیاته مننه کوم ښاغلی سید بلال احمد فاطمي صاحب، سیاسي شنونکی چې تر دا وخته هم زموږ سره پر نننۍ مشخصه موضوع بحث کوئ. ډېره مننه کوم ښاغلی فاطمي صاحب. درنو لیدونکو ستاسو څخه هم نړۍ مننه کوم راسره خپرونه کې پر همدې مشخصه موضوع راسره ډېر قدرمن میلمه و ښاغلی سید بلال احمد فاطمي صاحب. د ښاغلی سید بلال احمد فاطمي صاحب څخه هم نړۍ مننه کوم، ستاسو څخه هم نړۍ مننه کوم. دا و د نن شپې د نن خبره، تر بیا ښه وخت.